Hello, welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we studied some words with their functions, Pashto meanings, and also we use those words in sentences and examples. In today's lecture we will study some more words. We'll study their functions, Pashto meanings, and also we will use them in examples and sentences. سلامونه بیا هم ښه راغلاست د سجاد زده کړې اکاډمۍ ته. تېره ورځ موږ ولوسته بعضې لغاتونه د دوی د دندو پښتو معناګانو او بیا مو په جملو کې استعمال کړل. نن ورځ بیا هم موږ یو څو لغاتونه د دوی تلفظ همدارنګه د دو فنکشنز دندې وایو او بیا به یې موږ دغه لغاتونه په اگزامپلز یا سنټنسز یا مثالونو یا جملو کې استعمال کړو. hunt, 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 share, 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 moment, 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 pleased, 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 promise, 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 comment, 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 subscribe, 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 comment, promise, pleased, moment, share, hunt. دو د لغاتونو تلفظ راځو د لغاتونو فنکشنز دندو ته راځو او د دوی معناګانې وایو چې د دوی معناګانې څه دي. hunt hunt د فعل د ورب په توګه استعمال لري چې معنی ښکار کول دي. next word is share, share, share فنکشن دنده هم موږ سره ورب ده، فعل دی موږ سره عمل دی چې شیر معنی ده شریکولو ته ویل کیږي. شیر شریکول. moment, moment, moment has the function as a noun. moment د noun د اسم په توګه استعمالیږي چې معنی لحظه یا شیبه ده. moment لحظه یا شیبه. pleased, pleased د adjective په توګه استعمالیږي. دندې د adjective په توګه استعمال ده چې معنی خوښ یا خوشحال ده. pleased خوښ یا خوشحال. promise, promise, promise د فعل په توګه استعمالیږي چې معنی وعده کول ده. promise وعده کول. comment, comment د اسم په توګه استعمالیږي چې comment خپله ویل کیږي نظریې ته ویل کیږي. comment نظریه. subscribe, subscribe د فعل په توګه استعمالیږي چې subscribe معنا دا ده غړیتوب اخیستل یا هم ګډون کولو ته ویل کیږي، اشتراک کولو ته ویل کیږي. دا د لغات تلفظ همدارنګه د دوی فنکشن او ترڅنګ د دوی پښتو معنا. راځو دا لغاتونه موږ په جملو کې استعمالو. اوس راځو هغه لغاتونه موږ دلته په جملو کې استعمالو. دغه لغاتونه څنګه موږ په جملو کې استعمال کړو؟ لومړی اگزامپل دی. The hunter is looking to hunt the deer. The hunter is looking to hunt the deer. ښکارچی د دې په لټه کې دی چې هوسۍ ښکار کړي. دوهم اگزامپل دی. Let's share the learning channel with friends. Let's share the learning channel with friends. راځئ چې د زده کړې چینل د خپلو ملګرو سره شریک کړو. دریم مثال دی. It was such a brilliant moment for me.
It was such a brilliant moment for me. دا وا پشان د یو ځلیدونکې لحظې زما لپاره. Next example is he was pleased for what he received. He was pleased for what he received. هغه خوښ و خوشحاله و د هغه څه لپاره چې هغه ترلاسه کړه. Next example is he promised to return the book to me. He promised to return book to me. هغه وعده کړې وه چې کتاب ماته بیرته راستون کړي. The next example is you can share your comments about our videos. You can share your comments about our videos. تاسې شریکولی شئ خپل نظرونه زموږ د ویډیوګانو په هکله. Last example is let's subscribe the channel. Let's subscribe the channel. راځئ چې ګډون وکړو، اشتراک وکړو، برخه واخلو په چینل کې. دا و د لغاتونو استعمال په جملو کې. مه هیروئ چې زموږ چینل در سره لایک، سبسکرایب او خپل نظرونه شیر کړئ، ځکه ستاسې نظرونه، ستاسې فعالیت موږ ته یو مثبته روحیه راکوي، موږ ته نور انرژي هم راکوي. تر بیا ښې چارې، ښه وخت، خدای پامان.